دا بخون کې مهربانه خدای په نامه قدرمن لیدونکو سلام د سولې خبرونه ده. په دغه خبرونه کې د سولې په تړاو په اړوندو موضوعاتو غواړو بحث او خبرې اترې وکړو. افغان حکومت د سولې خبرو لپاره د زمینې برابرولو لپاره کار کوي. د سولې په چارو کې د دولت وزارت وایي د هڅې څو اړخیزې دي او حالاتو ته په کتو مخته ځي. ځینې سیاستوال هم وایي حکومت او د افغانستان خلک منتظر دي چې امریکا او طالبان د سولې درېدلې خبرې په رسمي توګه له سره پیل کړي. په دې اړه پام وکړئ، زموږ د همکار چمتو کړي ریپورټ ته وروسته به بحث پرې وکړو. افغانان د سولې بیا پیلیدونکې خبرې یوه معجزه ګڼي. ویل کېږي دواړو لورو هوکړه کړې چې د ټاکنو له پایلو وروسته به بل پړاو خبرې پیل کړي. له بلې خوا د سولې په برخه کې د دولت وزارت وایي هر څه عادي نه ښکاري او د دوی پروګرامونه له حساسیتونو سره مخ دي. امبارسازی مسیر پیشرو برای تحقق صلح پایدار ضرورت به تلاش های چند بودی و چند جانبه داره که وزارت دولت در امور صلح به شکل خاص و حکومت به شکل کل با در نظر داشت تغییرات ماحول عملا مصروفان می باشه. حکومت سوله لوی مشورتي جرګه را بللې وه ترڅو ټول پروګرامونه د مهالویش سره سم پر مخ لاړ شي، خو انګېرنې داسې دي چې ارګ د افغانانو خپلمنځي خبرو لپاره د پام وړ زیار نه دی ایستلی چې دا د دې سبب شوه ترڅو دغه پروسه پڅه پر مخ لاړه شي. اگر همی حکومت قبلی باز به قدرت برسه، من فکر میکنم که پنج سال باز ما شما یک جنگ پیش روی داریم و اونمو حالت اگر دوام کنه، من فکر میکنم که مذاکرات بین الافغانی هیچ وقت نتیجه نخواهد داشت. که پوښتنه ده، افغان دولت وایي د سولې اجماع جوړه شوې په وینا یې باید پراختیا ومومي، خو که د حکومت له کړۍ بهر شي یعنې څه؟ بیرون از حکومت اجماع وجود لري او اکثریت سیاسیون د افغانستان په دې موافقه دي، او چې امریکایانو باندې یې غږ کړی دی او چې بیرته دغه شروع سي، سولې مذاکرات شروع سي. افغانان او نړیوال د ټاکنو پایلو ته منتظر دي او غواړي په دې هکله د نوي حکومت پریکړه وګوري. ښایي په ځنډ وي، خو ټول باوري دي چې نوی حکومت کولی شي د سولې لپاره اساسي لار پرانیزي. تم کېږو په همدغه موضوع باندې غواړو بحث وکړو. ولی فروزان د نړیوالو اړیکو کارپوه د ویډیو کانفرنس له لارې لمر سره وصل دی. ښاغلی طاهر ځلان د سولې په چارو کې د دولت د وزارت ویاند، او ښاغلی سید عظیم کبرزانی د ولسي جرګې غړی لمر سره په سټوډیو کې دی. تاسو ښه راغلاست. وایم شروع کې هم بحث کوو له ښاغلی ولی فروزان سره چې د نړیوالو اړیکو کارپوه د کاناډا څخه د شپل مسره د ویډیو کانفرنس له لارې وصل دی. تاسو خپل سلامونه وړاندې کوم ښاغلی فروزان. تشکر از شما. سلام به شما و تمام بینندگان. ډیره مننه کوو له تاسو نه ښاغلی فروزان. لکه څرنګه چې تاسو هم په جریان کې یاست، د سولې هڅې بیا هم پیل شوي دي. دولت هم خپلې هڅې پیل کړې دي. دې خواته ښاغلی خلیلزاد بیا هم پاکستان ته راغی، وسلوال طالبان هم پاکستان ته لاړل. په ټوله کې دا هڅې بالاخره پیل شوي دي، اما پوښتنه دلته راماتره کېږي چې دا ځل وسلوال طالبان او امریکا چې دواړه بیا هم سره کښېني، او په ځینو مواردو باندې له هماغه ځایه چې دوی وایي ودرېدلې خبرې وي، هماغه ځینه به بیا پیل شي، له سره د سولې خبرې پیل شي، دا ځل به وسلوال طالبان په کوم موقف کې واوسي او امریکا به په کوم موقف کې واوسي؟ آیا طالبان به په لوړ موقف کې وي که امریکا؟ باور ما اصلا مذاکرات سول از ابتدا به شکل که شروع شده، به باور ما ای راجع به سول نبوده، کاملا به سول که افغان ها از این توقع دارن و یک پیامده که از این مذاکرات توقع دارن به اون شکل نبوده. با باور ما این مربوط یک اوضاع بین المللی بیشتر میشه تا مربوط افغانستان، که همگی ما شما میدانیم اصلا امریکا در یک موقعیت بسیار اساس قرار داده داره از نگاه تجارتی با چین. رقابت های از اینا بسیار زیاد اوج گرفته و چین یک سلسله خطوط زمینی و خطوط ریل که تقریبا 54 کشور مستقیما به مرکز چین وصل میکنه، که این یک پروژه بسیار کلان است و این را میخواه که امیر اعمار کنه، و وصل شدن چین مستقیما به 54 کشور برای امریکا یک تهدید بسیار بزرگ اقتصادی شمرده میشه. به او خاطر بودن امریکا در منطقه بسیار ضروری شده، و یکی از این راه امی به اساس شما حتما اطلاع دارین، ای به مو ارتباط به اصطلاح
امی سلک لاین یا راه ابریشمی که قبلا هم بود از چندین هزار سال که چین سابق مال تجاری چین از طریق افغانستان از طریق آسیای میانه به اروپا میرفت و همون در بالای همون کار میکنن به شکل مدرنش که اگه این کار شد برای امریکا بسیار یک خطر باخت اقتصادی امریکا بسیار کلان میشه و از این لحاظ بودن امریکا در منطقه بسیار لازمی است. من فکر نمی کنم امریکا پلان از این داشته باشه که از این منطقه برایه و همچنان روسیه هم آهسته آهسته داره به یک سوپر پاور باز هم یا به یک قدرت جهانی تبدیل شده میره. از این لحاظ من فکر میکنم اصلا مذاکرات سوله که ما شما او را عنوان میتیم به نظر من مذاکرات سوله ای اصلا نیست. فکر میکنم اینا کوشش میکنن امریکایی ها که طالبان از زیر فشار بیارن تا بر از اینا پایگاه نظامی را بالاشان بقبولانن. در مقابل کمک با طالبان که امارت اسلامیشان دوباره ایجاد شوه، احیا شوه و فکر میکنم همین فشارها به خاطر عموز. شما میتونین طور مثال علایم سال را ما اگر خواسته باشیم کلگی سوال داره هم افغانا و تمام جامعه جهانی و حتی کانگرس امریکا اعضای کابینش همگیشان سوال دارن راجع به ای که ای چینه و سال است. بخاطر از این یک راز مانده، بخاطر از این که اصلا بخاطر سال نیست. این خو یک پلان جنگی نیست که قدر یک راز بزرگ باشه که ایچ جزیات از این افشا نشه. تمام چیزی که از پروسه سال ما شما میدانیم فقط چهار ماده بود که بالای از این گپ میزنن که تکرار از این لازمی نیست زیاد تکرار شده، اما دو مادهش مستقیما مربوط به امریکا میشد. اما فروزان صاحب تاسو ویلی چې دایمی پایګه امریکا با طالبانو باندې فشار واچوي چې په افغانستان کې دایمی پایګه وي ولري او د دې ترڅنګ امارات رامسته شي، دې ته د افغانستان خلک آماده دي چې امارات ومني او آیا طالبان خپله دې ته آماده دي چې دایمی پایګه وي امریکا په افغانستان کې ولري؟ خب اینا خو وسیله فشار دارن بالای طالبا که میارن. طور مثال به این دلیل بسی تویت آقای ترامپ این مذاکرات فسخ شد یا به تعویق در آمد، بخاطر از امی که ایره خواهیش کس نمیتونه قبول کنه که بخاطر کشته شدن یک سرباز آمریکایی در روز آخر یک کار که نو ما بالا از کار شده بود و مسار بسیار کلان هم شده بود، بالا از یک تعداد قربانی هم داده شده بود به خاطر آخرین عسکر، در حالی که چهار روز پیش از او واقع شش درک شده که در اونجا در گرین فلج یک تعداد کشته شدن و از او که تخریبشان بیشتر بود و هفته پیش از او هم در میدان او یک دو سرباز ناتو کشته شد و پیش از او هم تقریبا دو هفته پیش در زابل همین قسم. یعنی کس ایره یکی آدم بگه که بخاطر یک سرباز آخری، من فکر میکنم یک وسیله فشار است و دیگه دلیل موجود نبود که ترامپ مذاکرات به تعویق بفته غیر از اینکه یک دلیل دیگه بسیار کلانتر بر از یا موجود باشه. به او خاطر فکر میکنم حتی شما شواهد دیگه از این رو میبینین، طور مثال خود مشاور امنیتی ترامپ خبر نبود از جزئیات مذاکرات و کانگرس امریکا خبر نبود. وقتی کانگرس امریکا را خلیلزاد ازار کرد که حتی امور هم یک مذاکره به اصطلاح یک نشست پشت دروازه بسته بود، کس از جزئیاتش خبر نشد. اصلا ما شما در سال در این جای دنیا ندیدیم که قدر بسته باشد تمام جزئیات ازی. درست است اگر جنگ باشه، یعنی اگر آدم به طرف جنگ بره، اگر اینقدر راز نفده زیاد به این اندازه ای بسته نگاه کنن درست، اما چرا سال اینقدر زیر دروازه های بسته و اصلا هیچ جزئیاتش به کس داده نمیشه؟ میایم سر اصل سوال شما که گفتین طالبا قبول نمی کنن. خب اینا فشار میارن، مردم افغانستان یک تعدادش شاید آماده باشه به حدود 10% 12% برازی آماده هستن که با طالبان بر قیمت باید سلاح افغانستان بیه
و کشتار بند شود، یک تعداد مردم آماده است و یک تعداد حتی احزاب سیاسی هم و سیاسیون هم به این تقریبا رضایت خود نشان دادن. مننه فروزان صاحب، تاسو بیر تر اگرزو پلیکه کې اوسی رازو سټډیو ته طاهر زلان د شپل مکسره په سټډیو کې یوځای شو. خغلی سید عظیم کبر زانی د ولسی جرګې غړی هم له مسره په سټډیو کې دی. تاسو راځم خغلی عظیم، خغلی فروزان ویل چې طالبان اوس مهال تر فشار لاندې دي په دې چې د ترامپ یو ټویټ سره د سولې خبرې چې نه هم پړاو ته هم رسیدلې وي او دې ته هم نږدې شوی و چې هوکړه هوکړلیک بالاخره لاسلیک شي، اما په یو ټویټ سره هر څه د خلیلزاد هڅې په اوبو لاهو کیږي او د سولې خبرې درول کیږي. اوس که دا یو فشار واوسي پر طالبانو باندې په هر شکل چې واوسي، آیا امریکا کولی شي چې پر طالبانو باندې دا ومني چې دایمي پایګاوې ولري په افغانستان کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. به نام یاد خدا و درود بر پیامبر اعظم صلی الله علیه و سلم، شب شما مهمان عزیز شما و ملت آزادی افغانستان بخیر باشه. مننه. قبل از اینکه به سوال شما بپردازم، وقتی که امروز آماری که دفتر یونما یا سازمان ملل متحد از تلفات غیر نظامیان در 9 ماه گذشته مطرح شد و بیش از در حدود 8000 انسان غیر بیگناه کشته شده در این مملکت و زخمی شده و 40% از اینم زنان و کودکان تشکیل میده، برای همه ما جای نگرانی است و این نه تنها که دولت افغانستان باید روی از این فکر کنه و برنامه داشته باشه، بلکه جناح مخالف هم روی از این باید تمرکز بکنه که انسانهایی که کشته میشن و بیگناه هستند، زنانی که کشته میشدن در این طول 9 ماه گذشته و فرض به کودکانی که کشته شدن، هر وجدانی را باید به درد بیاره که اینا چه گناه کردن و آسیابی که برای دیگران متاسفانه برای افتاده و خون این آسیابر از خون ملت افغانستان ما برای انداختیم، ما همه باید پاسخگو باشیم. آنچه که در بحث صلح مطرح میشه، قاعدتا کشورهای بزرگ منافع خود در افغانستان دارند و ایره ما نمیتونیم نفع بکنیم که امریکا در افغانستان بدون برنامه و بدون هدف آمده و منافع خود مسلما باید تعریف بکنه. عوامل و فاکتورهای زیادی را باید ما بر بشماریم که نگاه بکنیم که آیا واقعا امریکا میخوای از افغانستان بره یا نمیخوای. موافق هستم در این بحث که بحث منطقه تأثیرات خود روی افغانستان داره. رقابت‌های بین چین و امریکا، رقابت‌های اقتصادی، آیا سوال که میتونیم نفع بکنیم پاسخ ازیر که این پایگاه استراتژی آمریکا یک بارگی بیای کنار بگذاره، کشوری که قلب آسیاست. شما رقابت که بین امریکا و ایران هست، دشمنی که وجود داره، بحث روزها را شما ببینیم، این منطقه بسیار منطقه مهم و از لحاظ استراتژیک برای امریکایی ها بسیار اهمیت داره و اونا یک شبه نمی آیند که قدر سرمایه گذاری کردن، قدر تلفات داشتن در افغانستان، ای را بگذارند و برند. این خیلی منطقی به نظر نمی رسه. و از طرف دیگر ما باید به این باور برسیم که جنگ هم باید پایان بیابه. میزان خساراتی که برای افغان‌ها وارد شده و نیروهای خارجی و از لحاظ اقتصادی شما به این نگاه بکنین، میلیاردها دلاری که در افغانستان هزینه شده و هنوز به هدفی که دارن نرسیدن، این هم خودی و باز بیانگر ایست که نمیشه که بگیم که ما با طالبان صلح نکنیم. پس بنابراین فکر میکنم که دولت امریکا میخواد با طالبان صلح بکنه، اما با کم قیمت. ما هم به تمایل در افغانستان، خلق هم به تمایل شما قربانی قیمت از این ما قربانی میپردازیم و این برمیگرده به ما افغان ها. آنچه که بسیار مهم هست و من در برنامه شما بارها تاکید کردم، اگر ما حکومتی مقتدر داشته باشیم و انتخاباتی که انجام شده بتونه از درون این انتخابات یک نظام قوی بیرون بشه که بتونه از جایگاه مردم افغانستان نمایندگی بکنه، قاعدتا میتونه حق ما رو به صورت صحیح در میز مذاکرات بگیره. چیزی که یک خلایی که وجود داره اینه که در یک قسمت از این مذاکرات حضور ما کمرنگه و وقتی میگیم ما نظامی به نام افغانستان، ملتی به نام افغانستان که قربانی دادیم و فعلا وجود داره، این اگر ما بیایم کنار بگذاریم و تنها بگیم طالبان و امریکایی ها ما هم مذاکره و مصاحبه بکنن، باز کار میلنگه و نمیتونیم به اون چیزی که میخواییم برسیم. هر سه ضلعه این معادله باید در کنار هم دیگر باشن، هم حکومت افغانستان، بحث طالبان و نیروهای امریکایی. و اینجا ختم این مبحث به این باید بربگرده که ما از انتخابات چه چیزی توقع داریم و این نظامی که از درون این انتخابات سر بالا میکنه
مورد پذیرش جامعه جهانی قرار میگیره، مورد پذیرش ملت افغانستان قرار میگیره، قاعدتاً به عنوان یک طرف میتونه پای میز مذاکره بشینه و اهدافی که ما داریم برای ملت افغانستان تحقق پیدا بکنه. در غیر این صورت اگر دو جناح برن مصاحبه بکنن و مذاکره بکنن و اونا به تفاهمات برسن، فکر نمیکنم که لکه نه پړاونه چې په قطر کې لغوه شي. مسلمه مننه عظیم صاحب. خاله عظیم، خاله زلان، تاسو سره ګرځو. حکومت د ځل تر اخره دویم پړاو ده پیلیدون کې ده، ټول ورته پته مدي چې د بل کوم ځای څخه پیل شي، بل کوم هیواد څخه او کوم ځای څخه، کوم بحثونو څخه، کوم موارد به په دې کې شامل ووسی. اما افغان حکومت تر اوسه پورې په جریان کې دی چې دا به له کوم ځای څخه پیلیږي، کوم موارد به پکې بحث شي، او د دې تر څنګ د افغان حکومت موقف به د ازل څه ووسی؟ سلام تاسو د بحث ګډونوالو او قدرمن لیدونکو ته. دوه بحث دي، یو دا چې آیا د سولې خبرې اترې شروع کیدونکې دي کنه، او یو دا چې آیا حکومت تعهد ژمنتیا او چمتووالی لري کنه. تر کومه پورې چې د سولې د خبرو اترو د مذاکراتو د پیل خبره ده، افغان حکومت تل دا غوښتنه کړې ده، په دې ټینګار کړی دی چې د سولې د افغانستان د شخړې د هواري او د ستونزو د حل لار جګړه نه، بلکې خبرې اترې دي. باید مستقیم خبرې د افغانانو ترمنځ پیل شي تر څو دغه روان ناورین ته د پای ټکی کېښودلی شي. ولې تر اوسه پورې کوم رسمي چینل، کوم رسمي ادرس د سولې د خبرو اترو لپاره د طالبته د مخالفینو لبیک نه دی ویلی، هغوی نه دي چمتو شوي. طالبان ویلي چې د ټاکنو له پایلې وروسته به موږ له افغان حکومت سره خبرې اترې پیل. افغان حکومت غوښتنه هم دا ده، او افغان حکومت د افغانستان د خلکو نه په همدغه اساس نمایندګي کوي. د افغانستان خلک نور دغه جګړه نشي زغملی چې دا اوږده شي، او افغان حکومت د دغه خلکو د یو مشروع ادرس په توګه، د یو رسمي ادرس په توګه د دغه خبرو اترو واک هم باید ولري، او صلاحیت هم باید ولري، او وکولی شي د افغانستان د خلکو نه نمایندګي وکړي، د افغانستان د خلکو حقوق په نظر کې ونیسي، د افغانستان د بشري حقونه په نظر کې ونیسي، د افغانستان لوی ګټې په نظر کې ونیسي. خاصه خوشبيني څه ده د ځل افغان حکومت موقف څه وسی؟ مخکې له دې کله چې ښاغلی خلیلزاد پاکستان ته سفر وکړ، د وسلوالو طالبانو یو هیئت چې پاکستان ته سفر وکړ، په دغه جریان کې آیا افغان حکومت وو؟ د افغان حکومت دریز تاسو په دې وروستیو کې د ولسمشر روسي مرکه هم اوریدلې وي، ټینګار په دې کېږي چې باید خبر مستقیم د افغانستان د حکومت سره وشي، د سولې ملکیت د افغانانو په لاس کې وي، او هر ډول حادثه چې په دې برخه کې کیږي هغه باید د افغان لوري لوري یعنی د پکې شریک وي. خبره هم دغه ده چې خبرې مخامخ د افغانانو سره نه وي، افغان لوري په دې کې شریک نه وي، نو ښکاره خبره ده د جګړې یو اړخ لپامه غورځول کېږي. که د پامه غورځول کېږي معنا ده چې یو مطلوبه نتیجه لاسته نه راځي. افغان حکومت د یوې مطلوبې نتیجې په ګټه کې دی. مطلوبه نتیجه یوه دوامداره او باعزته سوله ده، چې د افغانستان د خلکو غوښتنې، د افغانستان ملي منافع، او داسې یوه سوله وي چې هغه جګړې ته د پای ټکی کېږدي، نه دا چې د یو بل ناورین د دوام لامل شي. زلان صاحب، ښاغلی فروزان ویلي چې طالبان اوس مهال د امریکا تر فشار لاندې دي. آیا دغه فشار به د دې سبب شي چې دوی کینی بین الافغاني خبرې وکړي، یا هم ویلی شو چې دوی تر فشار لاندې دي تر څو دوی اوس اماده کیږي او افغان حکومت سره چې اوس وایي موږ د ټاکنو د پایلو نه وروسته به له افغان حکومت سره کینو خبرې وکړو، آیا دا خپله دوی تر فشار لاندې دي؟ که تر فشار لاندې اوسي، آیا دا به نتیجه ورکړي؟ دا چې هغوی تر فشار لاندې دي کنه دي، شاید هغوی نه تاسو د یو رسنۍ په توګه د هغوی له درسونو پوښتنه وکړي، ولې افغان حکومت د افغانستان خلک څه غواړي؟ د افغانستان خلک دا غواړي چې باید نړیواله ټولنه د افغانستان سیاسي او ستراتیژیک شریک باندې
د افغانستان د جګړې د ختمولو لپاره هر ډول هلی ځلې وکړي، هر ډول هلی ځلې چې شوي دي د هغې قدردانۍ کوي، او دا چې فشار پیدا که نه دا تاسو کولی شئ د هغوی تر دې مهاله تاسو د ښاغلي خلیلزاد له هڅو هند څومره راضي یاست؟ آیا تر تاسو ویلی چې موږ ترې هرکلی کوو؟ اما دا په نهم ټویټ کې دا هر څه د ترامپ په یوه ټویټ سره لغوه شو، تاسو څومره خوشبینه یاست چې دا ځل دغه پروسه به نتیجه ورکړي؟ د سولې په برخه کې چې هر هڅه کیږي افغانان لاغي هر کله کوي ورته خوشاله تاسو به مون لیدلی مې په هر قیمت اوسه البته هر قیمت باندې نه افغانان هیڅ کله په هر قیمت د دغومره تکلیفونه چې خلکو ګاللی دغومره ستونزې چې ګاللی دا کله لاس ورکوي نو معنا دا چې هغه سوله نه ده، هغه به عزت سوله نه ده چې د افغانستان د خلکو هیله غوښتنه ده. دا افغانان خپل شرایط دي، هیڅ وخت افغانان هغه لاس راوړنی چې لري هغه لاس نه ورکوي. خپل حقونه، بشري حقونه، د افغانستان کې د بیان ازادي، په افغانستان کې د دغه اوسني نظام بقا، د دې تقویات، دا هغه مسایل دي چې د افغانستان د خلکو د پاره سری کرخې دي. د سولې په مشورتي جرګه کې په دې باندې بحثونه وشول، د بېلابېلو سیاسي جریانونو په دې برخه کې او په خپله ولسمشر په دې برخه کې ډېر کلک تعهد لري چې د افغانستان د خلکو هیلې، ارمانونه هغه به د سولې په خبرو کې په پام کې نیولی کېږي او ملي ګټې به له پامه نه غورځول کېږي. یو موضوع چې طالبان پرې ډېر ټینګار کوي د امریکایي ځواکونو وتل دي، که چیرې دا ځل یوې هوکړې ته دوی سره ورسیږي چې امریکا له افغانستان څخه ووځي، افغان حکومت مخصوصا حاکم ټیم چې که چیرې بیا هم پایل اعلام شي او همدغه حکومت بیا هم ووځي، دې ته آماده دی چې وشي کولی حداقل د افغانستان وضعیت مدیریت کړي؟ تر اوسه پورې د افغان حکومت سره د سولې، یعنی په تازه په اوس مهال کې کله چې د مذاکراتو دور پیل شي مخامخ مستقیم د افغان حکومت سره، له هغې وروسته بیا هغه مسایل چې په مذاکراتو کې منځ ته لویږي هغه د بحث وړ ګرځي، هغه د تصمیم نیولو امام د اوس تاسو ونه کتل چې په نهو پړاوونو کې په هره غونډه کې اجنډا همدا وه چې امریکایي ځواکونو لپاره مهالویش باید وټاکل شي. افغان حکومت په دغسې جریانونو کې شریک نه وي، د سولې د خبرو اترو مالکیت د افغان حکومت سره نه وي، ډیر داسې مسایل دي چې هغه د افغان لوري پورې تعلق لري، د دوی پورې تړاوزه. زما د خبرې مقصد دغه لفظونه یو د سولې د رهبرۍ د مالکیت خبره ده، د افغانانو شراکت دی په دې کې. کله چې د سولې خبرې د افغانستان کېږي هغه مسایل چې د افغانستان د خلکو، د افغانستان د حکومت پورې تړاو لري، د په هغې د تصمیم نیولو مرحله هغه وخت پیلیږي چې کله یوې نتیجې ته رسیږي، کله چې په دې باندې تصمیم نیولی کېږي او ټول هغه مزایاوې، هغه اړخونه چې د افغانستان د ملي منافعو، د خوندیتوب او په افغانستان کې د بقا، د نظام د بقا سره مرسته کوي، هغه به هلته د بحث لاندې نیولی کېږي، هغه به هلته د تصمیم تر کچې رسیږي. په قطر کې په نهو پړاوونو کې چې خبرې اترې د وسله والو طالبانو او امریکا ترمنځ ترسره شوې، افغان حکومت تل ویل چې موږ په جریان کې یو او جزئیات هم موږ ترکه همدا خبره ده. تاسو دلته یو حکومت لرئ، تاسو یو نظام لرئ، تاسو یو داسې یو نظام فعلاً لرئ چې هغه په بېلابېلو هیوادونو کې استازي لري، یعنی داسې یو خلا نشته دلته چې هغه د څه نه خبر نه وي، هغې ته دې څوک دلته به چې کله هم مذاکرات کېدل حکومت ولسمشر سره به د حکومت د نورو مشرانو سره به معلومات شریکېدل وخت په وخت، ولې کله چې وروسته امریکایي ځواکونو په لنډو ټکو کې چې وایي وقفه نیسو، د امریکایي ځواکونو په وتلو سره آیا افغان حکومت دې ته آماده دی چې وضعیت مدیریت کړي؟ د افغانستان امنیتي ځواکونه دغه بحث ډېر لږ د سولې د وزارت نه زی د امنیتي اړخ ته، ولې زه د یو افغان په توګه باندې دا ویلی شم چې افغان امنیتي ځواکونه اوس په دې کچه کې دي چې د افغانستان د خلکو نه دفاع وکړي، د افغانستان د ګټو نه دفاع وکړي او د افغانستان د خاورې نه دفاع وکړي. پاتې شوله د سولې د برخې خبره. په سوله کې مهم هغه خلک چې هغه توکي چې د افغانستان خلک په ورته باید خوشبینه اوسي، د افغانستان خلک پرې باید باورمن اوسي او په خپل حکومت او په خپل استازو باندې باور ولري، هغه دا دي چې د افغانستان د خلکو هیلې، ارمانونه او د افغانستان ګټې به په دې مذاکراتو کې
په دا خبرو اترو کې چې کله هم شروع کیږي په پام کې نیول کیږي او لپامه بنه غورځيږي. مننه سلام صاحب. د مات لنډې د میرو صبر تر غړځو. خراغ لاست بحث هم دوام ورکو. خغلی فروزان د ویډیو کانفرنس لاري المصر وصل دی. فروزان صاحب لکه څنګه چې خغلی زلاند ویلي وسلوال طالبان البته افغان امنیتي ځواکونه د شیبه چمتو دي چې د افغانستان وضعیت مدیریت کړي د امریکایي ځواکونو په وټلو سره. تاسو نظر هم غواړم په دې اړه واخلم. دغه وضعیت وس څړول دی، آیا موږ دې ته اماده یو چې کچيري دا ځل بیا هم وسلوال طالبان د سولې په خبرو کې پر همدې مسله موضوع د ټینګار وکړي چې بهرنیز وکونه باید له افغانستان څخه ژر تر ژره ووزي، موږ دې ته آماده یو چې وضعیت مدیریت کړو؟ بله، په نظر ما قوای امنیتی افغانستان یگانه چیزی که ضرورت دارن، خب تا اندازه همکاری اوایی و یار تبیز که ضرورت دارن، اما از همه بیشتر توانایی مالی در اینجا مهم است و امریکا مجبور است حتی در صورت برآمدن خودم به خاطر از اینکه از تروریسم جلوگیری شود. تنها امریکا نه، گرچه اروپا و هند و کشورهای دیگه در این منافع از اینا در خطر میفته، در صورتی که نیروهای امنیتی افغانستان کاملا اینا بدون پشتوانه بانن. از او لحاظ به نظر من صرف توانایی مالی اگر موجود باشه، نیروهای امنیتی افغانستان قدرت کافی دارن که از وطن دفاع کنن بالای تروریسم. اما به دلتا امریکا په لګت سره چغلی عظیم ویلې کولی شي چې افغانستان پریږدي په یواری توګه له افغانستان څخه ووزي، حال دا چې دلته په تقبل کې دي له یو شمېر هیوادونو سره، له چین سره، له روسیې سره، او که چیرې دوی خپلې ګټې هم په افغانستان کې وي او د دوی ګټې د افغانستان په جګړې کې نغښتې وي، آیا دوی بیا له افغانستان څخه ووزي؟ قسمی که من پیشتر گفتم، به نظر من امریکا پلان رفتن از افغانستان نداره، غیر از اینکه خود مربوط شخص خود ترامپ اگر شود، به خاطر از اینکه آقای ترامپ یک سیاست مدار بسیار خوب نیست، درست است که یک بزنسمن یا تجار بسیار خوب بوده، اما شما بیان طور مثال دیروز هم راجع به افغان ها چیزایی که گفتک تاریخ افغانستان نمیفهمه و تاریخ معلومات سیاسیش، یعنی به اثر یک مشهور بودنش در تلویزیون و برنامه‌ای که داشته اینجا نیوز انکر یا بوده و از اون لحاظ ایتانست تک رئیس جمهور شد، اما لحاظ سیاسی اگر ما شما قابلیت های آقای ترامپ ببینیم، از لحاظ سیاسی تمام گفتایش همو روز چیزی که برش میگن اترو معلوم میشه که همو گپ میزنه، کدام معلومات بسیار عمیق راجع به تاریخ دنیا یا خصوصا راجع به تاریخ افغانستان نداره. طور مثال همی ازارات دیروزش که افغان ها هزار سال جنگ کردن، هر سال اینا میبرن در ماه بهار، در فصل بهار میبرن بر جنگ کردن و مثل که ما میریم فوتبال تماشا میکنیم یا میبرن بر جنگ کردن. ای از یک رئیس جمهور یک دنیا به سطح امریکا توقع نمیره، اما اگر تنها مربوط آقای ترامپ شود، ممکن است که تو یک تصمیم یک دفعه بگیره و مثل که تویتر روان میکنه یک روز یک تویت روان کنه که خواه را بکشین. اگر این را بگذاریم به سیاست های دراز مدت امریکا و پالیسی هایش در دنیا و از جنرال هایشان، از کسایی که در کانگرس هست، نظرات از او گرفته شود، امریکا پلان های طویل مدت دیجه دارد، از خارج شدنش اصلا به منافع امریکا نیست و به خاطر از این نامدم در افغانستان که اینا خارج شد و باز ما به این باور هستم که پایگاه امریکا در اینجا بسیار برای ضروری است، به خاطر از اینکه خصوصا از لحاظ تجارتی زیر بسیار تهدید بسیار شدید قرار گرفته است. از چین پلانایی که داره، مثلا
چین شما میدونین که اقتصاد دنیا فعلا در دست چین است از لحاظ اقتصاد مصرفی، تنها چیزای کلان مثلا تیاره سازی و کشتی سازی و این مسائل مانده که حتی در او هم آهسته آهسته داره که چین کمک جای خود در اقتصاد دنیا پیدا میکنه. اما اگه این سرک ها و همین شهرهایی که پلان داره و بسیار زودی میتونه چین اقتصاد امریکا را صدمه بزنه و یک قدرت جهانی اول تبدیل شد، به او خاطر به نظر من امریکا نمیبره. غیر از این که اگر ترامپ خودش همین قسم که تصمیم های بسیار عجیب و غریب میگیره، فروزان صاحب تاکنو مسئله پا امریکا که تنگ تومر دی طرف نیسی چه بالاخره ده کمپاین لپاره هم چی بی ترامپ دا پریکره وکری چه خپل زواکونه لافغانستان سخه او بسی؟ من فکر میکنم به ارتباط کمپاین اما حرفای آقای ترامپ کمپاین نیست. به نظر ما چیزایی که آقای ترامپ میگه این فقط ذهنیت ایجاد میکنه که ما کار کردیم به خاطر از اینکه وعده‌ای که در دوران انتخابات کرده بودیم در انتخابات گذشته او را بالاش کار کردیم، نو ما با طالبان گپ زدیم، یک دوره بالاشان فشار آوردیم و در حدود 1000 نفر اینا را ما در یک ماه گذشته کشتیم و حالا فعلا دوباره کتشان مذاکرات آغاز میکنیم و تا حد نشان میده به مردم امریکا که در این کار شده. باز به یک حالت میرسه که ذهنیت ساخته میشه که ترامپ کار خود کشی نایی خود کرد و این نتیجه نداد. به او حساب تا اندازی میتونه قناعت طرفدارای خود و کسایی که برشان وعده کرده بود و زیاد استقبال میکنن از برآمدن عساکر امریکایی از افغانستان اونا را تا اندازه قناعتشان حاصل کنن. اما بازم من فکر نمیکنم از افغانستان بره خواه امریکا. مننه راکرز و استودیو تا عظیم صاحب پیام د سولې خبرې لکه څرنګه چې ښاغلی فروزان ویلي چې امریکا به له افغانستان څخه ونه وځي او دلته به دایمي پایګاوې هم ولري، او تاسو هم ویلي چې دلته د امریکا ګټې هم نغښتې دي او نور مسایل. د دې تر څنګ آیا دا ځل چې د سولې خبرې پیلېږي او دویم ځل ټول ورته خوشبین دي، موږ څه کومې تېروتنې چې په نهو پړاوونو کې افغان حکومت کړې وي او دوی څنډې ته ولاو یوازې د جزئیاتو په جریان کې دوی ول، دا ځل باید څه ډول دوی چلند وکړي، څه ډول سیاست دوی باید غوره کړي چې حداقل دوی وشي کولی چې سبا چې د سولې پروسه پیلېږي دوی حداقل مقابل لوری دوی واوسي، نه امریکا واوسي نه هم پاکستان چې قریشي خوشبیني ښودلې ده چې له پاکستان څخه باید دویم پړاو خبرې پیل شي. خپل افغان هیواد دریم کړی کس او دویم کس حداقل باید واوسي چې له افغان وسلوالو طالبانو سره کښېني او خپلې ستونزې شریکې کړي او دوی سوله وکړي. قاعدتا وقتی که ما میگیم حکومت فردای افغانستان یک حکومت قوی باشه، این حکومت قوی میتونه که در پای میز مذاکره حرف خود داشته باشه. ما نه از آدرس پاکستان میتونیم صلح به افغانستان بیاریم و نه تنها امریکایی ها میتونن، یک واقعیته. تمام دستاوردهای 18 سال قبلی همه شریکیم، یعنی هیچ کس نمیتونه بگه که آنچه که به دست آمده در 18 سال قبلی محصول تلاش یک فرده. اگر ضرری باشه همه ضرر میکنین و اگر فایده باشه همه فایده میکنین، از آزادی بیان گرفته تا بحث حقوق بشر تا بحث حقوق زنان و موارد دیگری که همه دستاوردها و ارزش هایی است که ما به او باورمند هستیم. و در عصر کنونی هم شما نمیتونیم اینا رو باز نفع بکنین. بریم مثال های 70، شما نمیتونین بیایم خانم هایی که آمدن در عرصه سیاست در حوزه های مختلف جای دارن اونا رو پس روان کنین به خانه و خانم ها رو اجازه ندین که به مکتب برن یا آزادی بیان رو سلب کنین، این امکان نداره. یعنی دا قربانی به پدی کشه بنده نوست، نمیشه، امکانش نیست. یعنی شما به وضعیت قرار نداریم که ما پس بریم تاریخ تجربه بکنیم و به جای بریم که باید نریم. بحث اساسی که من توقع دارم ایست که همه باید از ملت افغانستان گرفته که خانه ملت پارلمانه و حکومت افغانستان باید در جریان قضایا به صورت همه جانبی و قرار داشته باشند. و همونطوری که وزارت صلح ایجاد شده، پیشنهاد میست که ما در وزارت صلح افغانستان که بخیر پروسیجرهای قانونی از او طی بشه، ما نخبه های سیاسی متخصصین داشته باشیم، یک برنامه مدون عملی ره در بحث پروسی صلح داشته باشیم. چیزی که خلایی که وجود داره در طول چند سال قبلی گذشته ما نتونستیم برنامه مدونی که منطقی باشه و اجرایی باشه تا
داشته باشه. این برنامه میتونه با گرفتن دیدگاه متخصصین بین‌المللی که در حوزه موارد جنگ و صلح تجربه دارن، کشورهایی که این تجربه رو داشتن، ما از نظریات از اونها استفاده بکنیم و ایره بیاریم و در پهلوی از این پژوهش‌ها و تحقیقات در داخل افغانستان بشه. چیزی که من فکر می‌کنم خواهش ما از بخصوص از حوزه‌های دانشگاهی و پوهنتونی افغانستان است که ما بیایم تحقیقات را در این حوزه داشته باشیم. چیکار بکنیم که با تمام این چالش‌ها و مشکلاتی که وجود داره یک برنامه عملی را ما ارائه بکنیم و این میتونه مؤثر باشه. در غیر صورت شما در حوزه داخلی باید کار بکنیم، نظرم این هست که ما اجماع سیاسی رو وجود بیاریم، اجماع سیاسی، اپوزیسیون، حکومت، همه به دستاوردها باورمند باشن، نقص و فایده رو همگی با در یک آدرس بپذیریم. آیا مکتر وسه پوری سیاسی اجماع در لوگه؟ متاسفانه نشده. یکی از خلاها وجود داره. مثلا شما دیدیم در گذشته ما اپوزیسیون داشتیم که رفتن به مسکو نشستن و اونا یک بحث مطرح کردن، حکومت افغانستان بحث دیگری را مطرح کرد و وقتی که آمدند و مطرح شد که باید یک گروهی از نمایندگان ملت افغانستان بیای، حکومت آمد یک گروه 250 نفری از احزاب که منطقی نبود و طالبا هم را مسخره کردن و بیست سال گرفتن و جامعه جهانی هم و نتیجه ندادر داشتیم. اجماع سیاسی که ما به وجود بیاریم که همه ملت افغانستان، اوغلای افغانستان، نخبه های سیاسی افغانستان و تیورسن های ما، اونایی که تحلیل صحیح از وضعیت میتونن بکنن. خیلی عظیم د سول مشورتی لویا جرګه پام دی مو خرمسش و اما نتیجه څه وسته؟ خب متاسفانه خب آنطوری که باید خروجی میداشت، خروجی که به طور مثال ما شاهد آمدن یک آتش بس می بودیم یا طالبا رو با پیز مذاکره می آوردین یا اونا حاضر می شدن، او بیشتر تحت تاثیر انتخابات قرار گرفت و کمپان گونه برخورد شد تا به جایی که ما بیایم به مفهوم واقعی نتایج لازم از او به دست بیاریم. و دیدیم که طالبا هم عکس العمل نشان دادن و او چیزی که می خواستیم نشد. ما چی می خواهیم؟ اگر هرچی برنامه برگزار بکنین تا یک آتش بس نداشته باشیم، تا ای که مردم ما صلح را نبینند، جنگ ختم نشه، این تلفاتی که من امروز برای ما بسیار تکان دهنده بود که 9000 انسان در طول 9 ماه گذشته کشته و زخمی شده، اینا همه افغان هستن، اینا همه مسلمان هستن، اینا رو مردم این جنگ ختم نبینند، مسلما ما نمیتونیم که بگیم صلح آمده. و مردم امیدوار باید باشن که یک روزی دولت افغانستان، جناهای مختلف و ایالات متحده آمریکا که سرمایه گذاری کرده، بتونه صلح بیاره و ما شاهد سوالا باشیم. در غیر صورت برنامه هایی که نتیجه نداشته باشه هیچ کس به او باورمند و امیدوار نخواهد بود. خیلی عظیم. دا ځل تاسو څومره خوشبینه یاست دې ته په کتو چې وسلوال طالبان هم تر یو ډول فشار لاندې دي چې بالاخره کینی او د سولې خبرې ترسره کړي، لکه څرنګه چې ښاغلی فروزان ویلې چې ترامپ دفتن تصمیم نیسي او هر څه خرابوي. خپله طالبان هم په همدغه ویره کې دي چې د سولې خبرې کله لغوه شوې دوی مختلفو هیوادونو ته یې سفرونه وکړل او دا ځل به هم دا ویره په دوی کې واوسي چې دا ځل بیا داسې نه شي چې ترامپ بیا ووایي چې دوی د سړي زوی نه دي او موږ له دوی سره نه کینو او دوی ځپو. دغه ته په کتو څومره اوس د طالبانو د نرم سیاست چې اوس دوی آماده کیږي وایي موږ له افغان حکومت سره کینو، راتلونکي حکومت سره خبرې اترې پیلوو، څومره خوشبینه یاست چې دا ځل به نتیجه ورکړي د سولې پروسه؟ خب بعد از اینکه شما توییت ترامپ دیدین، طالبا هم اید پیشبینی نمیکردن و یک شوکی بود برای از اونا که اگر اونا از موقف خود پی نیاین، شما در طول جریان روزهایی که طالبان و نیروهای آمریکایی و طرف آمریکایی در میز مذاکره بودن، شما دیدین که اینا بیشترین فشار را لحاظ نظامی برای ملت افغانستان وارد کردن و از این آدرس میخواستن اگه امتیاز برای خود بگیرن. شما اگر چند روزی که مذاکرات نزدیک بود که به یک مرحله بسیار حساس رسیده بود وضعیت تهاجمی طالبان مطالعه بکنین، قدر فشار می آوردن که ما میخوایم قدرت بگیریم و حتی اونا بعضی دیدگاه وجود داشت که برای خود یک جغرافیای سیاسی تعریف کنند. بعضی از ولایاتش سقوط بودن، آمدن تا نزدیک بعضی از ولایات افغانستان، شما دیدین فراغ و اونا از این ابزار میخواستن استفاده بکنن. اما وقتی که ترامپ آمد و آدمی که در موارد پیش بینی نمیشه، اما من فکر میکنم او هم پیش بینی شده بود و به نفع ملت شد، به خاطری که فشارها هم تا اندازه پایان یافت و طالبان هم پذیرفتند که نمیتونن
تکروی بکنند و همه چیز اونا بخواین و کردیتر تنها اونا بخواین. نه خیر، این طرف دولت افغانستان هم هست، حکومت امریکا هم هست و برای خود ترامپ هم انتخابات 2020 به عنوان یکی از دستاوردهایی که باید برای ملت امریکا نشان بده که او وعده کرده بود که من جنگ افغانستان رو ختم میکنم، اینا رو باید ما داشته باشیم. بله عظیم صاحب، زلان صاحب دیتا پکتو چی خاله عظیم هم ویلی وصلوال طالبان تر یو ډول فشار لاندې دي، د امریکا لخوا نرم سیاست یې غوره کړی دی چې راتلونکي حکومت سره بالاخره دوی کینی بین الافغاني خبرې وکړي او سوله به وی نتیجې ته سره ورسیږي. د دې ترڅنګ د طالبانو تحرکات هم په یو شمېر ولایتونو کې کم شوې دي، جګړو هم په ښارونو کې تاسو ګورئ چې کچه یې کمه شوې ده. اوس د دې ترڅنګ د افغان ځواکونو جګړه زور اخیستی، عملیتونه هم په یو شمېر ولایتونو کې روان دي، لکه اوس موږ بغلان مثال ورکولی شو او یو شمېر نور ولایتونه چې همدا اوس پکې جګړه روانه ده. دا هم د افغان حکومت یو پلان دی چې وسلوال طالبان تر فشار لاندې راولي تر څو دوی آماده شي چې له تاسو سره کښېني او خبرې اترې وکړي. تر کومه چې ستاسو د پښتنې د سولې په تړاو اړخ دی، البته د پښتنې په هغې اساس باندې دا ویلی شو چې په افغان حکومت کې دا ظرفیت شته چې د سولې خبرې اترې مخته ویسي، د مذاکراتو د پیل د دې دپاره د اسانتیاو د رامنځته کولو او نور هغه لازم چارې چې په دې برخه کې باید وشي دا ظرفیت موجود دی. تاسو ولیدل کله چې د طالبانو سره د لومړي ځل لپاره د اوربان مسله په افغانستان کې په تیر کوچني اختر کې رامنځته شوله، دا یوه نه هېریدونکې او له پامه نه غورځېدونکې لاسته راوړنه ده. لومړی ځل داسې وشو او دا ډېر ښه مدیریت شو، یوه تجربه وه د افغانستان د خلکو دپاره، پخپله د افغان حکومت دپاره، پخپله دا د دې یو څرګندوه یو دا ښکاره کولی چې افغان حکومت کولی شي دا ډول لوی پروسې مدیریت کړي، رهبري کړي او په صحیح توګه هغه یوې مطلوبې نتیجې ته ورسوي. جګړه یا د افغان حکومت لومړیتوب چې دی هغه دا دی چې دې هېواد ته سوله راشي، یوه داسې سوله چې عزت خلکو ته د ځان سره راوړي، یوه پایداره سوله وي او یوه داسې سوله وي چې هغه وکولی شي د خلکو هیلو ته د عمل جامه ورواغوندي په دې برخه کې. اما که په دغه سیاست کې چې اوس افغان حکومت ولاړ و په سیاست کې په سوله کې په تل کارپوهان دا وایي چې موږ باید یو څه ورکړو له لاسه او یو څه هم پخپله که تاسو لیدلي د افغان حکومت یو د سو د مذاکراتو د پیل کېدو یو شرط هم دا دی چې که تاوتریخوالی وي نو مذاکرات او خبرې اترې بې معنا نه لري. کله چې یو څوک چا سره د خبرو میز ته کښېني هغه باید حسن نیت وښایي. د افغان حکومت په دې برخه کې ما مخکې چې د اوربان خبره وکړله او داسې د نور خپله مثلا ولسمشر ویلي چې هر وخت زه دې ته تیار یم چې د سولې خبرو ته دروازې پرانیستې مې دي او پرانیزم، البته سرې کرخې لرو. سرې کرخې د افغانستان د خلکو ګټې دي او مخکې ما یادونه وکړله. دغه تعهد باید موجود وي، دغه ژمنتیا موجوده وي او دا د افغانستان خلکو ته ډېره په وضاحت باندې معلومه شوې ده چې د سولې خبرو اترو ته څوک ډېر تعهد او ژمنتیا لري. اما په دې برخه کې هم دوی واحد نظر نه درلود. افغان حکومت کې اجرایه ریاست یو څه ویل او ولسمشر بل څه ویل. د ټاکنو په مسله کې د ټاکنو د ځنډېدو مسله اجرایه ریاست ویل چې ټاکنې باید وځنډول شي که سوله هم راځي د ټاکنو په قیمت باندې که هم وي. اما افغان حکومت ما څه ټینګار کوي چې نه سوله باید ټاکنې باید ترسره شي. په ټوله کې په دې د سولې په خبرو کې باید اول موږ د خلکو د افغانستان د خلکو غوښتنې په پام کې ونیسو. افغانستان د افغانستان خلک سوله غواړي، صحیح. د سولې لپاره شرایط څه دي؟ زمینې سازي څنګه ده؟ وضعیت څنګه دی؟ دا هغه توکي دي چې که په بیړنۍ توګه څوک دا سین ته اچوي فکر کوم یو مسؤولانه کار به نه وي. افغان حکومت هیڅ وخت غیر مسؤولانه کار د سولې د خبرو اترو په برخه کې نه کوي. اما که چیرې واحد نظر یوازې په خپله افغان حکومت کې نه اوسي، څه ډول موږ کولی شو چې د خلکو له څخه او د سیاسیانو څخه دا امید ولرو چې هغوی باید د سولې په برخه کې واحد نظر ولري؟ ګوره، د سولې د خبرو اترو په برخه کې د واحد نظر فکر کوم مخکې وکیل صاحب محترم هم دې ته اشاره وکړله، فکر کوم ټول خلک سوله غواړي، صحیح ده. په ځینې فریاد کې به د نظر اختلافي،
هغه داسې څه نه دي چې د افغانستان د خلکو اراده بدله کړي. د افغانستان د خلکو اراده سوله ده. اما فکر نه کوئ دلته اکثره مواردو کې بیا شخصي ګټې هم په پام کې نیول کیږي؟ څه چې د حکومت مسؤلیت دی هغه دا دی چې باید د افغانستان د خلکو اراده انعکاس کړي، په افغانستان کې سوله راشي. کومې هلې ځلې چې دې برخه کې کیدونکې وي او کیږي باید افغان حکومت په هغې کې برخه ولري، د خبرو اترو رهبري په غاړه وي. دا هغه څه دي چې کولی شي د سولې خبرې اترې یوې نتیجې ته ورسوي. که داسې یو وضعیت نه وي او وسله والې ډلې په ځانګړې توګه طالبان فکر کوي چې دوی به د افغانستان د سولې کلي کوم بل ځای نه راوړي، فکر کوم دا د افغانستان د خلکو سره جفا ده. د سولې کلي په افغانستان کې ده. که څوک تعهد لري هغه افغان حکومت د افغانستان د خلکو د یو استازي په توګه، د یو رسمي ادرس په توګه دوی ته چمتو دی چې خبرو ته کښېني، مذاکراتو ته کښېني. ظرفیت هم لري، تعهد هم لري او ژمنتیا هم لري. یعنې دغه ظرفیت په افغان حکومت کې شته چې وسله وال طالبان جذب کړي؟ خبره د مذاکراتو ده، خبره د دغې خلکو ارمانونو ته د پاملرنې ده. افغان حکومت په دې برخه کې دا په اثبات رسولی، طالبان یا نورې وسله والې ډلې هغوی دې هم مهرباني وکړي، راشي چې دغسې یو مهرباني دې په دې خلکو وکړي، دغسې هغه د خپلې مهربانۍ یو عملي شکل ښکاره کړي. ودې وایي چې موږ افغان حکومت سره خبرو ته کینو، راځئ هغه مسایل چې د اختلاف دي، هغه مسایل چې د جګړې سبب کیږي په هغې خبرې وکړو. کوم چې د افغانستان د خلکو ګټې وي، کوم چې د افغانستان د خلکو ارمانونه وي، کوم چې د دې هیواد د نظام د بقا دپاره مرسته کوي، هغه به پاتې کیږي. کوم هغه مسایل چې هغه فریاد دي، هغه کیدلی شي په بحث وشي، هغه به د مذاکراتو په میز کې دي. که دغه تعهد په یو وخت کې موجود نه وي، فکر کومه د تاوتریخوالي مسله همدغسې یو څه دي چې په عمل کې باید وښودلی شي. افغان حکومت د همدې دپاره د تاوتریخوالي د کمولو مسله یو شرط دی د مذاکراتو د پیل لپاره. اما اوس ښایي څنګه جګړو زور اخیستی وي، اخواته تحرکات کم شوي دي. مخکې وویلې چې دغه د جګړې مسلې ډېرې تړاو د امنیتي نهادونو پورې تړلې. ولې د سولې په خبرو کې که چیرې موږ ټول افغانان د یو اړخ په توګه باندې یو، خو نو داسې خو نه ده چې یو څوک په تا ستا په خاوره ستا په خلکو تیری کوي، هلته عملي جګړه یو ستا امنیتي مشخص پلان د دې لپاره افغان حکومت لري. ډیر مهم ډیر د افغان حکومت په دې برخه کې ډیر کار کړی، ډیر هلې ځلې کړي. مخکې وکیل صاحب محترم ویل چې سیاسي اجماع د سیاسي اجماع د رامنځته کېدو په برخه کې بېساري کارونه شوي دي. همدغه چې په یوه خوله د سولې اواز کې دا د وړه خبره نه ده. ټیک ده، مخکې ما وویل په ځینې وړو مسایلو کې به اختلاف وي او د دولت غېږه د تل لپاره د دا ډول پیشنهادونو چې هغه رغنده وي، هغه مرسته کوي، وازه به وي، هغه به په ډېر روڼ تندي باندې هغې ته هرکلی وایي. کورمادان فروزان صاحب پیان تاسو راګرځو. لکه څرنګه چې تاسو هم وړاندې ورته اشاره وکړله چې امریکا به په هېڅ قیمت سره افغانستان پرې نږدي او دلته به دایمي پایګاوي ولري، په دې اساس ستاسو د تحلیل په اساس باندې به طبعاً بالاخره د افغانستان جګړې ته په یو شکل نه یو شکل په هر قیمت چې اوسي نو د پای ټکی کېښودل شي. اوس به طالبان په ټولنه کې جذب شي که چیرې سوله وشي، او که ټولنه به په طالبانو کې؟ به نظر ما تا جایی که معلومات دارم و یک تعداد در تویتر و فیسبوک با بعضی طالبان ما تماس گرفتیم، به حساب از اینکه بفهم که اینا چی میخواین. زیادتر طالبان را ما در چت کردیم در تویتر به شکل شخصی، یعنی پرایوت. هیچ کدام از یا به این نظر نیستن که انتخابات اونا قبول کنن. طالبا اصلا به هیچ قیمت انتخابات قبول نمی کنن. اونا مثل ایران یک شورای می خواهن که از علما تشکیل شده باشه و قدرت سیاسی اصلی به دست امو گروه امو شورا باشه، که فکر می کنم شورای اهل عقد میگن مثل یک چیزه، و او امو را می خواهن. انتخابات به نظر از او حتی بعضی از آیات های قرآن شریف هم برای ما روان کردن که در او گفته شده که تمام اتباع یک جامعه حقوق مساوی ندارن، که یعنی رای مساوی ندارن. کسای اونا به نظر از او باید اتباع جامعه اول تعیین شود که کی عقلیت و علمیت کافی داره، و به نظر از او
ممکن است یک دکتر طب یا یک پروفسور فاکولته به اندازه یک کسی که عالم دین باشه اردوی از یاره به یک نظر نمیبینن، یعنی عالم دین نظرش بسیار مهمتر بر از واسته و امی شورا از علمای دین باید ساخته شود که خود از او امیر تعیین میکنن. به نظر من فکر میکنم افغانستان به شکل که به جهت که روان است و یک تعداد از سیاسیون هم به ای آیستا آیستا کم قبول کردن، طور مثال جناب دکتر سید عبدالله مخالفت زیاد نداره. در اینجا یک دو جهت تقسیم شده، مثلا جهتی که دکتر سید اشرف غنی است و جناب امرالله صالح است و جهتی که دکتر سید عبدالله است. استادگی که دکتر صاحب غنی داره، اونا جمهوریت میخوان، دموکراسی میخوان. مننه کول تاسنا فروزان صاحب، ډیره مننه کور مو ودان، وخت مو ختم شو کور دی ودان. سلام صاحب تاسنا مننه کو، عظیم صاحب تاسنا مننه کور مو ودان چې زموږ بلنه مو منله. ډیره قدر من لیدون کو زموږ خبرونه هم پام دی زی پای ترسی کې لمالتیا مو مننه.